نواد د نادیا ګول او ولی کته شو او په څه خبره باندې کته شو او چا کته ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې کوم زموږ د ویډیو د ساه تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات درورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وئ، چینل نم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ زموږ عمده چینل د ساه سبسکرایب کړئ، خوا کې ساه د ټلی نشان وښایئ. ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. مینوالو ته نادیا ګول د پښتو ژبې مشهوره اداکاره سنگر ډانسر ده چې په نن سبا په فلمونو ډرامو کې هم کار کوي، چې د دې بله خور نینم ګل ده هغه هم د دې غوندې هنرمنده ده چې په فلمونو ډرامو سنگر او اداکاري کوي. د دوی د نینم ګل او د نادیا ګل دواړه خویندې دي. د دوی ایکي یو ورور هغه چا ویل ډېر سخت بې دردۍ سره کتل کوي. مینهوالو ټول حقیقت زه تاسو ته نن په دې ویډیو کې شریک کوم. زموږ د ویډیو د سره بیا تر اخره پورې وګورئ چې رښتیا څه دي. ځکه مینهوالو چې ډېرو کسانو باندې دا کشانتې ویډیوګانې کړي دي چې د نادیا ګول ورور چا ډېر زه سخت بې دردۍ سره کتل کړی. ډېرو کسانو باندې دغه انظام هم لګولی چې د جینۍ تورې ورباندې لګولی. خو مینهوالو داسې څه خبره نشته، دا یوه پروپاګنډه ده. تر اوسه پورې موږ ته داسې څه په سوشل میډیا باندې په فیسبوک کې داسې موږ ته څه خبر مخې ته رانغلو چې د نادیا ګول ورور یعنې چا کتل کړی دی یا مړ شوی دی یا چا اغوا کړی دی. خو نه مینهوالو دا خبره ټوله دروغ ده. هغه ناستې دی ځکه عزتمنو چې کوچر دا شوی وی دا خو مشهور اداکاران ډانسر دي. دوی به حتما چغې وخړې وی، لوی ویډیوګانې به یې کړی وی، تصویران به شیر شوی وی. دا یوه دروغ خبره ده ځکه عزتمنو چې د نادیا ګول ډلې ورنو ته تر اوسه پورې چا څه نه دي ویلي دي. دغه شانتې په سوشل میډیا باندې دغه خبره شروع شوی او ما غوښتل چې خپل مینهوالو سره دا خبره شریک کړم چې دا یوه پروپاګنډه ده، دروغ دي. د نادیا ګول ورور ته تر اوسه پورې چا اسم نه دي. هغه خپله ښه خوشحاله زندگی کوي، په خپل کور کې ناستې دي. مننه کوم زموږ ویډیو تر اخره پورې وکتله. زموږ د صحیح عزتمن نننۍ معلومات د دې پورې. د نوي معلومات لپاره د زموږ عمده چینل د ساه سبسکرایب کړئ، خوا کې ساه د ټلی نشان وښایئ. دغه شانتې ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.